د کلامونو نه مخکې یو درې شعرونه د شهید ګیلمن روح ته ډالۍ کومه چې لږ شور ښه وي دا خاوره اوس د شور سړي راوړي لږ شور ښه وي دا خاوره اوس د شور سړي راوړي زخمي وطن نه د ټکور سړي راوړي وړوکی دی که لوی دی ټول په دې خبره پوه دي بارود زما وطن ته دغه تور سړي راوړي مننه وړوکی دی که لوی دی ټول په دې خبره پوه دي بارود زما وطن ته دغه تور سړي راوړي ته یو ګیلمن مړ که خو دا خاوره پښتنه ده همدا به انقلاب له داسې نور سړي راوړي ډېره مننه یو غزل وایم چې ژوند دې روا شي او وحشت دې سر عام نه وي ژوند دې روا شي او وحشت دې سر عام نه وي چې مقدس انسانیت پکې بدنام نه وي او د بابا ژوند د جدوجهد دې دپاره و چې زما د خاورې یو وګړی دې غلام نه وي نور خو فطرت دی او ماښام به په هر څه راځي خو ګرانه لالي ستا په حسن دې ماښام نه وي مننه نور خو فطرت دی او ماښام به په هر څه راځي خو ګرانه لالي ستا په حسن دې ماښام نه وي زه به فتوه ورکړم ټیټ دې شي سر دا هم روا بیا به مینو ته پیغور د احترام نه وي زما د زړه د مینې اور د امتحان نه لري ستا د مغرورې ځوانۍ زور له به دوام نه وي سترګې باڼه وروځې او شونډې اننګې او جبین چې خال دې نه وي د شپږ ښکلو به امام نه وي ډېره مننه سترګې باڼه وروځې او شونډې اننګې او جبین چې خال دې نه وي د شپږ ښکلو به امام نه وي زما مذهب ماته د دې اجازه نه راکوي انسان خو لري چې مرغیو ته د دام نه وي او یو بل غزل دی چې د ښکلي مخ به دې له ورایه ننداره وکړمه که خدای کوله ستا په زلفو کې به شپه وکړمه او په ما دې لوبې وکړي اوف به قدرې ونه کړمه خو ستا په سر به د دنیا سره لانجه وکړمه مننه په ما دې لوبې وکړي اوف به قدرې ونه کړمه خو ستا په سر به د دنیا سره لانجه وکړمه زه خو مفتي یم تفسیر د مخ کولی شمه په یو نظر به دې د سترګو ترجمه وکړمه زما یقین دی چې زما به شي قبول به مې کي چې یار په څه خوشحالېده زه به هغه وکړمه او هلاله ټوله پښتونخوا به پسې ولیکمه لاس مې خالي دي خو خبره به درنه وکړمه اخرنی یو کلام دلته څه ملګرو غوښتنه کړې وه چې تا او ستا خندا جنت ماله تا او ستا جنت سوات دی او ستا غېږه ده دا جنت او دا جنت وګوره جو یو جنت وخانده جو بیا جنت زه په دروازه ولاړ ستا هر ادا جنت ماله د ساقي مینه تاله د ملا جنت کور د ښایستونو دی ټوله پښتونخوا جنت تورو پکې تنګ کړمه اورې کو په ما جنت او ځان هلال ته وبخه غواړې په رښتیا جنت ډېره مننه